Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zayam Bakht Zaman Yousafzay. Taso da Rawana Charo program Hindaara da Bakht Pakistan Television Pekhawar Center na neekh pani gaguri. Kadarmano katunku kalaj kal 2019 ke da Chin pa yokhar Wuhan ke corona virus paida sho aw da gina pas bia ro ro da virus tola duniya ke khwaredo aw bia pa march 2020 ke pakistan tar rasido na da duniya nur mulkuno pashan munga ham fikarmand shu pa de tashwish ke munga mubtala shu che de sara bas ki gi sumra khalak badena mri sumra badena na jode ki gi aw bia munga uta so katal che de virus tola duniya pa khpalo panjo ke raghi rakda aw tol khalak په عمومي توګه د یو داسې تشویش سره د یو یری سره مخ شو چې خلکو د مړو شمیره به چې کله موږ او تاسو کتل نو ظاهره ده چې موږ او تاسو ټول به خفه کېدلو هم او یریدلو به هم موږ او تاسو ټولو دا دعا شروع کړه چې زر تر زره دې زموږ چې د طب کم ماهران دي هغه دې په دې کې کامیاب شي او د دې د علاج روزي د دې لپاره دې دارو مارکیټ ته راشي کله چې موږ ته دا ویل شو چې دا یو لوی عمل دی یو اوږد عمل دی او دې کې به وخت لګي نو بیا هم موږ د تشویش ښکار شو ځکه چې موږ غوښتل چې زر تر زره د دې علاج راشي یا ویکسین دی راشي بیا موږ وکتل چې تقریبا د دې نه یو کال پس په جنوري کال 2021 کې کورونا ویکسین مارکیټ ته راغو د دنیا ملکونو ته د هغې سپلای شروع شوه د هغې اول ټیسټ شو هغه ټیسټ کامیاب شو او بیا د هغې دپاره حکومتونو او بیا خصوصا پاکستان خبره چې کله موږ کوو متعلقه ادارې په اعتماد کې واغېستې هغې ته خپل کار وسپارلو او خلکو کې دغه شعور دغه خبرتیا او دغه آګاهي خوره کړه چې دا ویکسین تاسو ولګوئ ځکه چې د دې وایرس د مخنیوي دغه اکی یو لار ده چې موږ او تاسو ټول د یو خو احتیاطي چې کوم ګامونه دي هغه پورته کوو ورسره دی موږ دغه ویکسین هم ولګوو خو د بده مرغه لکه د نوره کله په شان موږ یو ځلی بیا د سازشي تیوریانو ښکار شو د پروپیګنډې ښکار شو بیا دې کې ډېرې داسې خبرې راغلې چا ویل چې دا ویکسین څوک لګوي نه دوه کاله پس په هغې د دې دنیا نه ځي دا خبره به کې رالی چې کم خلک دا ویکسین لګوي نو هغه یې کې چې کم د اولاد پیدا کولو کم توان وي کم صلاحیت وي هغه ختمیږي او دې سره چې دی زموږ نسلونه به ختم شي چا ویل چې دې کې داسې یو مکناتیس دی چا ویل چې دې سره چې دی نه په بدن کې داسې یو کرنټ راشي چې هغې سره بلپ لګي چا ویل چې یو چپ چې دی هغه زموږ په بدن کې انسرټ کیږي او د هغې د لارې به بهرني چې کوم ملکونه دي دغه مغربي ملکونو طرف ته اشاره وه هغه به زموږ په دماغو باندې د هغې کنټرول شي او هغې چې څه غواړي موږ به هغسې بیا کوو نو دغه ټولو خبرو اترو چې خلکو واورېدل نو هغه اوس د ویکسین نه انکار وکړو په دغه کې بیا زموږ چې کوم مذهبي خلک دي یا د مذهب سره تړلي دي یا د مذهب درس ورکوي خطباتو کې په درسونو کې د هغې بیا هم یو کردار مخې ته راغو د ساینسدانانو او یا د معاشرې چې کوم داسې خلک دي چې د چا په خبرو باندې خلک باور کوي د هغې بیا ځان له یو کردار مخې ته رالو او خصوصا طب سره چې کوم تړلي خلک دي د هغې په اوږو باندې بیا دا ذمواري راپرېوته چې اوس د هغې یو ځلې بیا مخې ته راشي خپل کردار دي ادا کړي په دغه حواله به موږ نن خبرې کوو چې دغه افواګانې دغه سازشي تیوریانې تر څومره حده پورې ټیک دي دغه چې کومې خدشې دي کومې اندېښنې دي دا ټیک دي که غلطې دي زمونږ ړومبی میلمه پروفیسر ډاکټر جواد احمد صاحب دی دی سابقه پرو وایس چانسلر دی د خیبر میډیکل یونیورسټۍ پېښور دی د مایکرو بایولوژي پروفیسر دی سابقه ډین دی د بیسک ساینسز فاونډنګ ډایرکټر دی انسټیټیوټ آف بیسک ساینسز بیسک میډیکل ساینسز پېښور او پیښور کې چې کومه د کرونا په حواله د ټیسټینګ لومبۍ لیبارټري جوړه شوې وه هغه دی جوړه کړې وه دغه عمل په خیبر پښتونخوا کې دی شروع کړی و ډاکټر صاحب تاسو ته په خیر راغلی وایي ستړي مشي ډېره مننه زمونږ دویم میلمه چونکې موږ د طب او د مذهب په حواله به د دې نن خبرو کې به موږ جاج اخلو سیف الله خلیل صاحب دی ډاکټر سیف الله خلیل الازهری صاحب چې دی په جامع الازهر مصر کې دا وخت تحقیق کوي او جامع الازهر مصر چې دی د دینی علومو په حواله چې کله موږ خبره کوو نو ټوله دنیا کې دا اداره چې ده د ټولو نه غوره ګڼلی کیږي د دې تقریبا څه 1100 کاله زوړ تاریخ دی سیف الله صاحب تاسو تم په خیر راغلی وایي ستړي مشئ ډاکټر صاحب اول خو که لږ دا راته ووایي چې دا لکه موږ خو ټولو دا ویکسین اوس لګولې دي نو آیا دوه کاله پس په موږ مرو لکه ډېره مننه ستاسو په دې دا اهم موضوع باندې د پروګرام کولو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې دې عوامو ته موږ دا خبرې وکړو چې کوم صرف افواګانې دي او د هغې په بنیاد باندې موږ د یو ډېر اهم
مخنیوی چې د ویکسین په لار باندې د دې بیمارې نمنګتا حاصلې دي چې موږ دا غیت نه انکار کوو بنیادی خبره ده چې دا ټول افغان دي دوه کال چې دې نو دی هیڅ ایویډنس یا شهادت داسې نشته چې لکه دا دوه کال پورې به دا ژوند وي او د هغې نه پس به دا انسان بیا مري د دې ویکسین د لاسه انسان خو هېڅ پته نه لګېدی یو سیکنډ پس زما څه ګارنټي نشته دغه شان دي د هیچا د انسان د ژوند څه ګارنټي نشته خو د ویکسین د لاسه مرګ چې دی دا بالکل افوا ده په دې کې هېڅ حقیقت نشته او د دې هېڅ بنیادي ساینسي شهادت نه دی تر اوسه پورې مخې ته راغلی چې ګنې دا دوه کاله عمر نه به پاتې او د دې نه پس به چې دی انسان مري نو دې کې دا صرف افوا ده په دې کې هېڅ حقیقت نشته صحیح سیف الله صاحب تاسو به هم خبرو کې شامل کړو لکه یو طرف ته مونږ به دا اورېدل کنه کله چې دا وایرس راغو چې چا به ویل چې را ایس او پیز یا احتیاطي چې کوم ګامونه دی هغه پورته کوئ لاس مه میلاوئ ماسک اچوئ نو مونږ ته به دا ویلې کېدلو چې یاره ایمان دې کمزور دی پښتو درنه لاړه نو یو طرف ته مونږ دا خبره کوو نو به حیثیت مسلمان خو زمونږ دا ایمان د ډاکټر صاحب هم دې طرف ته اشاره وکړه چې د یو لازی ګارنټي نشته تاسو دې ته څنګه ګورئ چونکې تاسو بهر دنیا کې هم ګرځئ سبق هم وایئ د مذهبي علومو په حواله دا څومره حده پورې صحیح ده او د دې ایمان کمزوري کېدل یا مضبوطېدلو سره څومره تعلق دی ګورئ جی د کومه وبا چې کله راغلې ده نو شروع کې خلکو هغه وبا وبا نه ده ګڼلې بلکې هغې باره کې مختلف نظریات جوړ شوي دي او هر چې د یو مرض یا د یو بیماری باره کې د احتیاطي تدابیرو خبره ده نو احتیاطي تدبیر اختیارول دا زمونږ دین سره هم آهنګ خبره ده دا د دین څخه خلاف کار نه دی او نه دې سره د انسان ایمان کمزورې کیږي بلکې دا بالکل عین د شریعت مطابق ته لږه مونږ که وګورو رسول د خدای چې کله مکې نه مدینې ته هجرت کوو نو غارې سور کې چې کله پناه واغسته نو ابوبکر صدیق چې وکتل په غار کې سوراخونه نو هغه بندول د دې د وجې نه چې مار لړم رانه نوځي نو دا یو احتیاطي تدبیر و چې هغې اپناو کو نو آیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه یا د رسول د خدای ایمان کمزور و چې هغې دې دغه نه ځان بچ کو دغه شان مونږ که وګورو نو یعقوب علیه السلام چې کله خپل بچی لیږل مصر ته نو دی ورته وویل چې لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه یو دروازې باندې مه ور داخلیږئ ټول په ټول بلکې جدا جدا دروازو باندې داخل شي دا څه د وجه نه ورته وویل دا دې د وجه نه ورته وویل چې زما دا بچی د نظر نه شي او د هغه بچی ټول خوبصورت او خوبصیرت مو څنګه چې تفسیر القرطبي کې دي وکانو اصحاب الجمال والکمال والبسطه او چې کوم دا نظر بد دی نو نظر بد بالکل حق دی لکه رسول د خدای فرمایي چې ان العین حق یقینا دا نظر بد لګېدل دا بالکل سچ دی دا دروغ نه دی نو که مونږ وګورو نو آیا د یعقوب علیه السلام ایمان کمزور و چې یو احتیاطي تدبیر خپلو زامنو ته خو نه داسې خبره نه ده او که بیا مونږ د ویکسین حوالې سره وګورو نو دې باره کې مختلف افواګانې دي نو ګورئ جی دا څنګه چې په مغرب کې اسلاموفوبیا ده نو دا شان دې په مشرقي معاشرو کې ویسټوفوبیا ده د پولیو کترو باره کې لکه مختلف سازشي نظریاتو وایي دا سازش دی یا دا داسې دي که نه نو دا اوس د دې ویکسین باره کې د کرونا ویکسین باره کې هم دا ویل کېږي چې یاره دې کې دې کس دا خبره کړې ده امریکا کې داسې یو ساینسدان داسې که نه نو دا ټول ویسټوفوبیا ده مونږ هر یو داسې سیزونه چې دي هغه مغرب سره تړو چې یاره دې کې د هغې سازش دی نو دغه رنګ چې شروع کې دا لوډ شیډنګ سیوا شو نو خلکو وایي دا د امریکې سازش دی په انډونیشیا کې زلزله راغله هغې وویل چې یاره دا امریکې دې کې د امریکې سازش دی نو دا شانتې سیزونه چې کوم دي هغه مونږ مغرب سره تړو حالانکه داسې خبره نه ده او دې کې مونږ ته دین چې کوم هدایات راکوي زمونږ د دین واضح هدایات دي دې باره کې ان جاءکم فاسقکم بنبأ فتبینوا داسې یو تاسو د غیر معتبر خبر چې کله راشي نو د هغې تحقیق او تبیین وکوي نو د دې خبر تحقیق او تبیین وشو زمونږ د پاکستان چې کوم د دې د کرونا ویکسین او د کرونا وبا د هینډلنګ چې کوم دغه دی اداره ده ډاکټر فیصل شهزاد د هغې مشر دی فیصل سلطان نو هغوی د دې تحقیق وکړو او هغې باقاعده سټیټمنټ راغلی دی بیان یې راغلی دی چې مونږ د دې تحقیق وکړو داسې خبره نه ده صحیح او نو دې باره کې لکه د دین مونږ ته دا هم دغه دی هدایت دی چې لکل فن رجال د هر یو فیلډ چې کوم دی خپل سپیشلسټ دی اوس به یو ایرې غیرې به راپاس یا به وایي چې یاره
پلان کی تحقیق کړه او د کې دا خبر او د کې دا نقص ته نو دا سه بی بنیاد خبره په معاشرو کې چې کله خوري شي نو د دین هدایت مونږ ته دا دی چې مونږ ته پکار دي چې تحقیق وکړو او دا غي تبیین وکړو او د دې خبره تحقیق وشو او دا خبره ریجیکټ شوه ده او بل دا دی تاسو لکه ډیر خ تاسو دواړو ډیر خبره وکړه یو وزارت خو شو جی ګران کتون کو دی نمخ کې چې جواز سپ طبيع لاړ شمه دا خبره خو واضحه شوه چې د دې هیڅ ساينسي بنیاد نشته د دې خبرو چې واکسین سوکو کې نو خدای مکاغه ته به دا ژوند ته څه خطر ده سر دغه خو وضاحت شو کنه جی او زما په خیال د دینه خو وضاحت بلکې دی هم نشي تاسو د طب او د میډیکل ساينس په بنیاد او سیف الله صاحب چې د مذهب په بنیاد د قرآني آیاتو په رڼا کې دا خبره ثابت کړه واضح کړه خو اوس دا به راته ووایي چې لکه دا چپ انسټال کیږي بیا به هغوی زموږ په مازغو باندې کنټرول حاصلیږي او جسم کې به یو کرنټ راځي مونږ وکتل ویډیوګانو کې چې بلب هم لګي مکناتیس هم لګي نو که د دې هم لږ تاسو زموږ خاص کر کلو کې دا وخته چې کوم خلک ناست دي که نه چې هغوی لږ که تاسو په ساده ټکو کې پوه کوي زمونږ نن سبا جی یو دا خبره ده چې دا سوشل میډیا چې دی نو دی بعضې خبرې لکه افواګانې داسې زر زر خورېږي په دې کې چې هغه هر چا ته چې دی نو په موبایل په لاس باندې چې دی نو زر زر ورسي چپ دا چې دی نو په دې کې نشته دا خبره ړومبنۍ لکه ساینس اوس پورې تحقیق کې دا نه دي ثابت کړي چې دا کوم ویکسین مونږ لګو په دې کې څه قسمه چپ شته یو خبره دویمه خبره دا ده چې دا دلته کې پکې مکناتیس دی یا لګي یا بلب لګي دا ټولې افواګانې دي د دې اصل سیس چې دی نو بس صرف هغه یو ویډیو جوړول هغه په عوامو کې په سوشل میډیا کې خورول او دا افواګانو بنیاد دی نو دا څنګه چې مخکې دا خبره وشوه چې دا ټولې افواګانې دي په دې کې حقیقت او د ساینس بنیاد باندې دا خبرې نه ثابتې شوې دي نه په دې کې حقیقت شته او نه په دې باندې غوږ ګرول پکار دی دا یو بیماری مونږ چې څنګه دوی خبره وکړله چې مونږ هغه وخت کې بیماری دا نه منله او اوس چې دی نو د ویکسین چې د هغې مخنیوي دپاره استعمالیږي اوس هغې دپاره مونږ چې دی نو مختلف قسمه افواګانو باندې خو یقین کوو او هغې دپاره مخنیوي کار نه کوو نو زمونږ دغه دا دی د ساینس د اصولو مطابق چې یو بیماری ده د هغې ویکسین جوړ شو ټول دنیا په هغې باندې ښه محنت وکړلو اوس چې ویکسین رو رسیدل نو که څوک یې نه لګوي نو دوی خپل ځان سره دښمني کوي دا په کار دا دی چې د دې بیمارۍ د مخنیوي دپاره مونږ دا ویکسین ما په خپله لګولی دي او زه به نورو عوامو ته هم دا ووایم چې دې کې هیڅ قسمه نه چپ شته نه په کې دا خبرې شته را دوه کاله واله چې یاره دوه کاله پس به دا مري یا د دې ساینسي تحقیق نه ثابت شوي یو قسمه ثبوت نشته او د انسان خو اسیم ګارنټي نشته خو سر دا دا چې په دې لګه تاسو خبره وکړئ لکه داسې کیسونه بیا رپورټ شوي دي که نه جی چې لکه ویکسین چا وکړو هغې نه پس بیا هغه لکه وفات شو نو د دې ویکسین سره څه تعلق دی که نه دا نور ایشوز کیدای شي ګوره جی ویکسین زمونږ د بدن مدافعتي نظام مضبوط کی چې دا بیماری راځي هغه به مونږ د دې بیمارۍ نه بچ کوي اوس یو کیس چې دا کوم انډیا کې یو ډاکټر صاحب د امریکې نه راغللو او هغه ویکسین لګولی وو د هغې نه پس هغه هغلته کې راغلل او کار یې کوللو او هغه کرونا نه په حق ورسېدلو بنیادي خبره دا ده چې دا ویکسین مونږ بچ کوي خو دا وایرس چې کوم جراثیم دي نو دا جراثیم هم ځان وخت سره سره چې دی نو بدلی او تاسو به اورېدلی چې مونږ سره ړومبی چې دی نو د ووهان جراثیم به ورته وي بیا پکې د برازیل راغلل د یو کې پکې راغلل ساؤت افریقن یو کې والا سترینز نو دا لږ لږ ځان هم بدلی چې څنګه مونږ کوشش کوو چې دی د دې دنیا نه ختم کړو داسې هغې کې هم خپل دانه طاقت شته چې هغه ځان لږ چینج کړي او هغه خپل په دې دنیا کې ځان پاتې کړي نو که یو جراثیم نه مونږ ځان بچ کولو شو نو په کار دی چې د یو نه خو ځان بچ کړو اوس که سبا یا کال پس یا لس کال پس دا بدل شو او په بل شکل کې راغی د دې مثال زه داسې به درکړم تاسو ته چې زمونږ مدافعتي نظام چې دی نو د یو دننه چې جراثیم را ننوځي د هغه ځان سره یو تصویر کیږي چې که دا جراثیم بیا راځي نو زه به دې ګورم چې دا زما بدن ته نقصان رسی نو دا به مونږ ختمو خو که دا تصویر د بدل شو دی په بل شکل کې راغی نو بیا به دا سیس چې دی نو دی به کنټرول نشي کولی نو دا 100% مونږ دا دغه نشو ویلی او ځکه چې تاسو دا ویکسین لګوئ نو هغې هم دا نه وایي چې ویکسین مونږ ولګولو نو مونږ 100% د دې بیمارۍ نه به بچ شو
خو زیات حد پورې به دا موږ بچ کوي. یو بل دا دی چې د دې وکسین دا مطلب نه شو چې ما وکسین ولګولو زه سبا چې دی نو په بازار کې م ګرځم خلکو سره ملا په دې هم خبره کوو که نه چې ایس او پیز حوالې سره چې بیا خلک ګڼې ګوڼې تمزیز هم په دې تاسو بیا لږ تفصیل سره به رڼا واچوي. سیف الله صاحب تاسو چونکې پېښور یونیورسټۍ کې درس او تدریس سره ستاسو کار دی ریسرچ هم کوئ لکه مونږ دا ګورو زمونږ په معاشره کې خاص کر مونږ چې کله د خپلې پښتنې ټولنې خبره کوو چې کومه خبره مونږ ته د ممبر نه کیږي که نه جی هغې باندې مونږ ډېر زیات باور کوو. لکه زه دا وخت نومونه اخیستل نه غواړم خو داسې ډېر نوموړي مذهبي سکالرز دي چې د هغې ویډیوز ما وکتل هغوی هم دا خبره نه کوي او هغوی خلک ډسکرج کوي د هغې حوصله ماتوي. تاسو څه ګڼئ چې دی کې ستاسو غوندې خلکو په ممبر چې کوم خلک ناست دي کوم خطبه دي کومې خطبې ورکوي اسلامي نظریاتي کونسل هم په دغه حوال خپل کردار ادا کړی دی صدر پاکستان چې دی هغه هم علماو ته دا یو ریکوست کړی دی خو مونږ هغه کردار نه وینو او څو پورې چې د ممبر نه ماته خبره نه شوي که نه جي نو زه به یې نه منم. دې باره کې زموږ علما چې کوم جید علما دي هغوی دا وایي چې من جهله شی ان انکره کوم یو کس چې د یو سیز باره کې د هغې د حقیقت نه ناخبره وي نو دې د هغې انکار کوي دا زه نه منم. نو دا هغه افراد دي چې هغې ته د دې حقیقت نه دی معلوم نو ځکه دې د هغې انکار کوي. او که مونږ وګورو جید ادارې دي لکه دنیا کې چې کومه جید اداره ده جامعۃ الازهر او زموږ صدر پاکستان هم هغوی نه دغه اپینین غوښتی و چې دې باره کې مونږ تاسو ګایډ کوي نو هغوی باقاعده ریټن هغې ورکړې ده فتوا چې د دې باره کې د احتیاطي تدبیر او دا شان د علاج معالجه او حتی ویکسین باره کې چې یاره دا لګول واجب دي. او د څلورو فقهاو زموږ چې کوم فقهاء اربع دي د هغې دا دغه دی قول دی اذا ثبت بان الدواء مفید فیکون التداوی به واجب چې کله دا خبره ثابته شي چې یو دوایی مفید ده نو بیا علاج معالجه چې کومه دی په هغه دوایی سره هغه واجب شي. او که هغې کې داسې څه سیزونه لکه حرام سیزونه لکه د خنزیر چربی پکې یا نور داسې سیزونه چې هغه زموږ په دین کې بالکل قطعا نجس العین او حرام دي بیا هم د ضرورت په وخت کې هغه جایز شي لکه څنګه اصول فقه قاعده ده ان الضرورات تبیح المحظورات چې کوم د حرام ضرورت چې کله پیښ شي نو بیا یو حرام سیزم هغه جایز شي د ضرورت د وجې نه. نو زمونږ چې کوم دا بعضې افراد د دې انکار کوي نو اصل کې څنګه چې ما وویل چې من جهل شیئاً انکره دا جهالت دی او د دې د حقیقت نه ناخبره دي دا خلک. او که مونږ وګورو نو لکه په تیره زمانه کې چې کله هم داسې غټه وبا راغلې ده یا دا شانتې بیماریانې ډېرې خورې شوي دي نو خلکو به مختلف اعتقاد لرلو لکه چې کله د چیچک او خسره وبا خوره شوله نو په مخ به دا شانتې دانې راوتلې په بدن باندې او د انسان هیئت به بدل شو نو خلکو وایي چې دا خو او په ړومبي ځل داسې یو وبا یو داسې مرض دنیا ولیدلو نو خلکو دا اعتقاد کولو چې یاره دا خو د الله طرف نه عذاب دی او چې هغه ټایم کې څه ټوټه پوټه علاج معالجه وه نو هغه هم نه کوله. اعتقاد دا او د مسلمانانو او د کافرانو ټولو چې دا د الله اړخ نه عذاب دی الله به اوچتوي علاج به نه کوو. نو ابوبکر الرازی یو غټ ساینسدان تیر شوی مسلمان هغه په دې باندې ریسرچ وکړو چې کوم دغه فاینډینګز وغه بیا ولیکل په کتاب کې هغه یو کتاب ولیکلو دې باره کې کتاب الجدری والحسبه د چیچکو خسره باره کې د دې علامات او د دې علاج هغه تجویز کو او د دې کتاب بیا په انګریزي کې ترجمه وشول د بک آف سمال پاکس اینڈ میزلز او شپږو صدیانو پورې دا کتاب د یورپ او د ټول دنیا چې کوم مستند ترین د طب ادارې دي په هغې کې دا پړاوېدلو او هغه چې کوم علاج تجویز کړی و په هغه زمانه کې اوسه پورې طب چې کوم دی هغه علاج مني او هغه ویلي وو چې یاره دا اول دا خبره کړې ده چې دا چې کوم دی عذاب نه دی بل هذا مرضن دا مرض دی. نو اوس د بده مرغه زموږ په دې معاشرو کې لکه ډېر خلک داسې دي چې هغه دا وبا نه ګڼي نو اول خو په دې باندې دغه په قایله کول پکار دي چې دا خلک دا مرض او وبا وګڼي دا د دې ناستې مقصد هم لکه دغه دی چې دا خلک
پدې پوه کوچې دا ګوره مرض هم دی وبا هم ده احتیاط هم ضروري دی ځان بچ کول هم ضروري دی سر تاسو خبره کوله مال چې غلک جاری وساتئ مونږ داسې وکتل خلک چې لکه یو ډوز ولګي د بعضې ویکسینز لکه دوه ډوز ځي که نه چې دا په دې به هم بیا خبره کوو چې کم مارکیټ کې اویلیبل دی تاسو کم ریکمینډ کوئ یا ټول ښه دي په دې به هم کوو خبره خو دا مونږ وکتل چې ویکسین ولګي که نه چې نو ایس او پیز یا احتیاطي تدبیرونه ماسک وغورځئ لاس میلاول شروع کړي ګڼې ګوڼې ته ودونو ته خادیانو ته هر چې ته ځي ما خو جي ویکسین کړی دی او دوو نه پس خو یې بیخي بیا ورک کړي دې باره کې جي ټپ څه وایي ټپ اوس پورې چې زمونږ کوم دې سره تجربه وشوله نو اوس پورې زمونږ ګایډ لاینز یا هغې دپاره چې کوم دغه جوړ شوي دي هغه دا دي ایس او پیز چې هغې کې به مونږ خپل ایس او پیز به د چې څنګه مخکې فالو کول اوس به هم فالو کوو که هغه نه فالو کوو نو دې کې د بیماری د خورېدلو امکانات بیا هم شته مخکې وختې هم تاسو پکې یو خبره وکړله چېرې ده ویکسین زمونږ یو ویکسین هم داسې نشته چې هغې 100% چې دی نو هغه مونږ ته مدافعتی نظام داسې برابر کړي چې د را روان کرونا وایرس نه به مونږ 100% بچ یو زمونږ چې دا کم دلته کې ویکسین دی دې کې 50% نه واخلي تر د 97% پورې چې دی نو دا مونږ له پروټیکشن راکړي یا مدافعتي نظام زمونږ د دې برابر کړي چې هغه مونږ د را روان کرونا نه چې دی نو بچ کولی شي خو ویکسین لګولو دا مطلب چرې نه دي ګڼل په کار چې ما ویکسین ولګولو نو زه به ماسک مغورځوم زه به چې دی نو هر هغه کار کوم چې هغه د دې د خورېدو یو ذریعه جوړېدی شي نو ایس او پیز دا به مونږ بیا هم فالو کوو دې کې دا خبره بالکل نشته چې ما یو ډوز لګو یا دوه ډوز ولګېدل او د هغې نه پس چې دی نو زه بالکل چې دی نو هغه واپس لایف ته به لاړ شم چې کوم جوند به ما د کرونا د وبا نه مخکې چې دی نو تیرول صحیح ممکنه سایډ افیکټس څه کېدی شي جي او دا کله پورې ښکاره کیږي عموما سایډ افیکټس ګورې جي یو خدای چې لکه ماته انجکشن ولګېد او هغه ځای کې ماته چرته معمولي غونته کې زخم جوړ شو دا لوکلي دا هر یو انجکشن سره کېدی شي دا داسې نه دی چې ویکسین سره کېږي بل څه سره نه شي کېدی د ویکسین خپل سایډ افیکټس چې تر اوسه پورې زمونږ په ریکارډ باندې راغلي دي هغه دا یو ویکسین دی چې هغه آسټرازینیکا ویکسین چې دی د هغې سره تړلې ده چې دا بلډ کلاټنګ په څه خلکو کې کوي او ځکه د هغې د وجې نه دغه ویکسین چې دی نو څه ملکونو اتلس ملکونو مخکې بین کړلو بیا یې چې دی نو هغه انټروډیوس کړلو چې نه دا بیا هم لګولی شي تاسو خو زمونږ په ملک کې چې کوم ویکسین اوس نن سبا لګي هغې کې چاینا له ټولو نه زیات دی او د چاینا نمونه هم تاسو چې والی د خلکو د آگاهۍ دپاره کنه ساینو ویک دی کنساینو دی بیا پکې زمونږ خپل پاکستان چې کوم دا ویکسین جوړ کړی دی دا مونږ د چاینا نه هغه را مټیریل روغوښتلو او مونږ یې دلته کې پیکنګ کوو او دا ساینو پاک چې دی نو دا ساینو فارم هم دی ساینو فارم پکې د ټولو نه ښکلي ویکسین دی چې د هغې سایډ افیکټس تر اوسه پورې دنیا کې چې کوم ملکونو استعمال کړي دي هغې کې د ټولو نه کم سایډ افیکټس چې دی نو هغه په ساینو فارم باندې ریکارډ شوی دی د وینا غرض دا دی چې لکه دی کې سایډ افیکټس که هغه مونږ وګورو چې دا څونه سایډ افیکټس دي او دې خواته د کرونا نه مونږ ته څونه نقصان دی نو بیا هم چې دی نو دا ویکسین لګولو کې چې دی نو دې کې فایدې ډېرې دي نقصان په کیسه نشته او سایډ افیکټس د دې هغه نه دي چې هغې بنیاد باندې مونږ وایو چې ویکسین بند کړي ویکسین لګول پکار دي او زمونږ دا ویکسین چې کوم دلته کې په پاکستان کې دي دا ډېر سیف ویکسینز دی د چاینا نه چې دا کم راځي دا اوس فایزر بدی را غواړي هغه به هغه خلکو ته لګي چې کوم ملکونه د چاینا ویکسین باندې هغې انټری چې دی نو هغه ټریول نو هغه د ټریولرز لپاره به چې دی نو هغه ویکسین ورکوي خو نور د دې نه علاوه چې مونږ سره کوم ویکسین دي دلته کې جین جی چې دی نو هغه د امریکا د هغه ویکسین دلته کې نشته دی نه راغلی لا د فایزر والا چې دی نو اوس را روان دی آسټرازینیکا والا چې دی نو دلته کې زمونږ څه فورسز چې دی نو هغې کې استعمال شروع شو خو هغې بیا بند کړلو او د چاینا والا چې دی نو تر اوسه پورې زمونږ په ملک کې داسې سایډ افیکټس نه دي ریکارډ شوي چې د هغې په بنیاد مونږ دا وایو چې دا ویکسین چې دی نو دا بندول پکار دي یا دا نه دي لګول پکار او چې کوم ویکسین دلته اویلیبل دی دا لګول پکار دا لګول پکار جی سیف الله صاحب دغه خو وضاحت وشو خو دا زوم چې ستاسو د ناستې نه دا فایده هم واخلو ډاکټر صاحب هم ناستې چې دا د آبادۍ کنټرول کولو هم یو ذریعه ده یو طریقه ده یا یو سازش دی چې دا د وایي چاته ولګي نو هغوی به بیا لکه مستقبل کې به د هغې اولاد بیا نه کیږي په دې باندې څه وایي تاسو
نو دې باندې خو مونږ ته به طب ښه رهنمایي راکوي. ډاکټر صاحب چې څنګه وویل داسې مذهب سوی په دغه حواله لکه آیا دا کنټرول کول د چا په لاس کې دي چې اولاد به کیږي که نه به کیږي؟ دا خو د انسان یا د دغه په لاس کې نه دي چې وما یعلم جنود ربک الا هو. حتی دا وبا وګورئ لکه څومره چې انسان دغه وکړي که نه لکه زمونږ دا اعتقاد دی چې لکه دا دوی یا دا ویکسین دا خو لکه یو فطري خبره ده، دا خو مونږ اختیارو، خو لکه اعتقاد زمونږ په الله باندې پکار دی. او که رسول د خدای فرمایي که یو انسان ډېر هم د برد کنټرول دغه استعمال کړي که نه طریقې دي بیا هم چې کوم نفس او کوم انسان الله پاک پیدا کول غواړي بیا هم هغه پیدا کیږي. دا د رسول د خدای واضح الفاظ دي. او داسې څه خبره خو مونږ ته دې کې نه ده ښکاره شوې. او سازشي نظریات یو ویسټوفوبیا به زه دې ته ووایم څنګه چې پولیو که ترو باره کې مو وایي چې په دې کې لږ همدغه خبره مخ په وړاندې بوځئ. وختي مونږ دا خبره نیمګړې پاتې شوه. زمونږ هغه مشران چې د هغوی په ذمه دا کار دی چې هغوی خصوصا د جمعې په خطباتو کې یا نور داسې په محافلو کې محفلونو کې چې کله ناست دي د هغوی دپاره څه تجویز کوي، د هغوی کردار څه په کار دی په دغه حواله؟ ګوره که بخت زمان صاحب که مونږ وګورو نو لکه زموږ پاکستان کې تقریبا 22 کروڑ آبادی ده. نو تر اوسه پورې چې کوم د ویکسینیشن هغه ډرایو دی نو هغه تقریبا 2 کروڑ پورې شوی دی. تقریبا په امریکا کې 33 کروڑ د هغوی آبادی ده، د هغوی ویکسینیشن 31 کروڑ پورې شوی دی. یعنی په 33 کې هغوی ته 2 کروڑ آبادی پاتې ده او موږ په 22 کې 2 کروڑو ته ولګول. نو که دې کې داسې څه خبره وه نو لږ او مغرب ټول یورپ پوهه خلکو ولګول لکه ابتدا کې که نه ابتدا کې که په دې کې داسې څه دغه وه نو یورپ چې کوم دی اګست میاشت پورې به ټول یورپ ویکسینیټډ شي. امریکی هم ټارګیټ ایښی دی چې به هر څه به نارمل شي بیا هر څه به. او هلته چې کوم دا کیسونه کم شو نو د کمېدو وجه هم دا ده چې هلته ویکسینیشن زیات وشو. زیات چې کومو ملکونو کې ویکسینیشن زیات شوی دی هلته چې کومه د کیسونو هغه ریشو ده هغه ډېره کمه شوې ده. او زمونږ د پاکستان کې لکه دلته کې د ویکسینیشن هغه دغه رفتار دومره تیز نه دی. نو او بل که مونږ وګورو نو لکه مسلمان معاشرو کې زمونږ چې کوم دا اقدار دی او زمونږ چې کوم دا فیملی سیستم دی نو د شفا ریشو زمونږ په دې معاشرو کې زیاته ده. حالانکه ایڈوانس ملکونه هغه دي او په وسایلو کې هغه مونږ نه مخکې دي. هر یو دغه سره لکه د طب په اعتبار سره ډېر وسایل دي او ډېر د هغې هسپتالونه لکه دغه دي دغه سهولیات پکې مهیا دي، خو لیکن د شفا ریشو زمونږ په معاشرو کې زیاته ده. هغه وجه دا ده چې مونږ سوشلی کنیکټډ یو او خاندانی نظام زمونږ مضبوط دی. لکه یو پلار چې بیمار شي نو هغه ته د خپل بچي زامن او د خپل دلته چې یو مریض په هسپتال کې داخل شي نو یو مریض سره 15 څلور د کوم لواحقي نه هغه ورسره وي که نه، نو ده ته یو سوشل یو سایکولوژیکل طاقت ملوي. او هغه معاشرو کې داسې ده چې که یو مریض هسپتال کې داخل شي نو هغه ته یو سوشل طاقت نه یو سایکولوژیکل طاقت هغه ته نه میلاویږي. نو زمونږ دا معاشره خو ډېره ښه ده چې لکه دلته کې هغه اثرات او هغه دغې نشته. او څنګه چې تاسو خبرو که یو ویکسین چې انسان ولګو نو هغه بیا غیر محتاط کېدل نه دي په کار. همدغه خبره ډاکټر جواد صاحب ما چې تاسو دا په دې اوس خبره وکړئ چې لکه ویکسین وشو چې دواړه ډوزې وشو څومره وخته پورې دغه کس محفوظ شو؟ آیا دته به دوباره بیا د دې ویکسینیشن ضرورت وي؟ کله به وي دا مختلف چې کوم ویکسین تاسو ویل آیا د دې بیله بیله موده ده که نه دغه حوالې سره لاسه حتمي خبره مخې ته نه ده راغلې؟ په دې باندې اوس چې دی نو زمونږ تحقیق روان دی په ساینس کې چې ویکسین ولګېدلو نو دا مدافعتي وجود کې دننه نظام چې دی نو دا تر څونه وخته پورې به مونږ ورته چې انټي باډیز وایو نو دا انټي باډیز به تر څونه دا انټي باډیز چې جوړ شي نو دا لړ شي په بره باندې خو دا وخت سره سره چې دی نو دا ښکته راځي. نو د دې باندې زمونږ اوس تحقیق روان دی چې دا به څونه وخته پورې کار کوي. مونږ ته شپږ میاشتې پورې به کار کوي، کال پورې به راله کار کوي یا بر دې نه هم زیات کار کوي. اوس تاسو مثال درکړم هیپاټایټس بی ویکسین مونږ ولګو نو بیا مونږ انټي باډیز چک کړو
نو هغه انټي باډیز موږ ته تر 50 کالو پورې چې دی نو هغه مدافعتي نظام داسې بچ ساتي مونږه چې هغه کې موږ ته بیا هپټایټس بي نه کیږي خو چې کله دغه لیول راخکته راشي او هغه موږ بچ کین نو بیا موږ یو انجکشن ورته لګو نو هغه بیا موږ ته هغه لیول تر ورسی چې هغه بیا موږ بچ کول شي نو دغه شانتي د دې اوس چې دی نو چونکی دا وخت نه دی تیر شوی او زمونږ تحقیق روان دی نو زمونږ اوسه پورې چې کوم تحقیق روان دی نو اوسه پورې خو تر شپږو میاشتو پورې چې چا لګولې دي د هغې مدافعتي نظام دې لیول کې دی چې هغه به مونږ بچ ساتي خو دا به کال پس ونی دوه کاله پس پس ونی مونږ له به کال پس یو انجکشن بیا لګول په کار یا 15 کاله پس به مونږ له یو انجکشن په کار دا به وخت وخت سره چې دی نو مونږ تحقیق مخې ته نتایج راځي باغی بنیاد باندې به مونږ غره دی د دې بداسې سه انډیکیشن یا علامات سې چې لکه دا ویکسین مونږ ولګو نو مونږ ته بسنګ پته لګی چې اوس مونږ محفوظ شو یا سمره ده پورې محفوظ شو لکه دا غي بس انډیکیشن د دې یو ټیسټ کی انټی باډیز ټیسټ پوسټ ویکسینیشن ورته مونږ وایو دا چې تاسو لیبارټرو تر هغه ټی لیبارټرانی چې کمی هغه ته تاسو لړ شي ورته وایي چې ماته ویکسین لګیدل دي خدا ویکسین لګول نه کم اس کم چې دویم ډوز لګی نو دا اغین کم اس کم دو نه درې میاشتې پس چې دی نو دا ټیسټ کول پکار دی ما ویکسین ولګولو هغه که سنگل ډوز او که دو ډوزز والا دی نو چې دا پوره شي د دې ډوزز یې پوره شي نو د دې نه په مینځ کې سلور نه اته هفتې پورې پس چې دی نو تاسو دا ویکسین ټیسټ چې وکړئ چې یاره ما ته انټی باډیز جوړ شوي دي او که نه په ټوله دنیا کې دایره چې په سلو کې دوه کسان یا یو کس تاسو چې هغه ته پکې دا نه جوړیږي نو که نه جوړیږي نو هغې دپاره بیا دغه دا دی چې یو ویکسین استعمال کړی دی هغه کې جوړ نه شو نو بیا به دویم ویکسین د ته مونږ لګوو خو د ده دا مدافعتي نظام به مونږ په دې باندې مجبورو چې دی را آزاد شي او دی چې دی دا بچاو مونږ ته پروټیکشن لیول مونږ تراکی او بل دا د جی چې لکه مثال په تور یو کس نن نیگیټیو شو کنه جی ټیسټ یو شو مختصر را دا وی دی به کله ویکسین کوي دوه نه سلور میاشتو پورې ټایم دا سدی چې دی کې لکه د ته هغه وخت کې ویکسین زر نه دی لګول پکا او دا دوه میاشتو نه پس چې دی نو دی بیا ویکسین سیف الله صاحب قران حدیث مذهب پښتو د دې هر څه پرانا کې زمونږ اوریدونکو ته سم میسج ورکوي تاسو او کتونکو ته زبردست ویکسین په حواله ویکسین بارے کې بزدا پیغام ورکم خپل کتونکو اوریدونکو ته چې ګوره جی دا مرض او دا وبا او دا د وېدا فطري خبرې دي کله نه چې دا دنیا آباد ده نو وباګان هم راغلي دي مرضونه هم خواره شوي دي بیا دغه د ویان یا ویکسین او چې کوم دا علاج معالجه ده نو هغه هم دریافت شوي دي خو شروع شروع کې کوم تاریخ وګورو نو په شروع کې د هر یو مرض بارے کې او د هر یو دوايي بارے کې خلکو مختلف نظریات چا به وې دا د الله طرف نه عذاب دی چا به سوې خو ټولې خبرې بیا وروستو غلط ثابتې شوې دي نو لازمه ده په موږ باندې چې خپل احتیاطي تدبیر او دوایي علاج معالجه او خپل فل کیر وساتو او بروسه او توکل په الله باندې وساتو څنګه چې یو شاعر وایي چې توکل یې کې خنجر تیز رکھ اپنا پر انجام اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر جی ڈیرا مہربانی سیف اللہ الازہری صاحب تاسو ډیره خولی خبره وکړي پروفیسر ډاکټر جواد احمد صاحب تاسو هم ډیره زیاته مننه ډیره خولی خبره تاسو وکړي تاسو د راتګ ډیره شکریا جی کتونکو خبرې اترې تاسو اور دي چونکه ماهران زموږ سره ناستو غي د طب او د مذهب په بنیاد چې کوم خبره وکړي دا غي نه صرف دا نتیجه مونږه راوباسلې شو چې کم احتیاطي ګامونه دي کم ماهرین مونږ ته وي هغه په کار چې مونږ خپل کو د ویکسین په حواله چې په بازار کې په مارکیټ کې په اسپیټالونو کې کم ویکسین هم مونږ ته ملاوي کې په کار چې هغه مونږه ولګو هغه مونږه وکړو او ځان بچ کو او نه صرف ځان بچ کو بلکې خپل چاپیریال خپل خاندان خپل کورنو کې هم دغه خبره خوره کو چې مونږ تاسو ټول په کار چې احتیاط وکړو او ویکسینیشن وکړو اجازه غواړو د الله پامان